الله رسول فرمای وای زما د امت سپینځري د سپینځري دي دوه خبرې د دې ځوانانی دي یو حرص د دنیا اوس دی ولاړی عمر یې تیر سو 15 کاله یو کال 3 کاله بې پاته یې چمونه به داسې کوي لکه د ده چې 103 کاله پاته یې بس دغه حرص د ده ځوان دی او دی د عمر په امید کې دی په طلب کې دی ارمانونه کوي چې یاره زما عمر نور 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 زیات سوی وای لیکن د الله رسول فرمایي یو د قبر په خاورو به موړ سي بل په هیڅ شي ته مړېدلی نه سي بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي زما د امت عام عمرونه چې دي د شپېتو او د 80 کالو په مابین کې 80 کاله دا نو ډیر کم داسې دي چې هغه تر 80 کاله کراس کې تر هغه تیر سي بس په دا مابین کې 80 درش 4 5 8 9 کاله د عام طور د پیغمبر علیه السلام د امت عمر دی ډیر کم تر دې اوړي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله یو سړی 80 کالو ته ورسېدی د الله په دربار کې د عذر الله نه قبلوي چې الله زه مصروف وم زه ناپوه وم زه خبر نه وم زه ډېر مطلب په کارو اخته ومه د الله رسول فرمایي دغه 80 کاله چې پر تا تیر سو الله دې عذر وس نه قبلوي عبدالله ابن عباس فرمایي یو سړی 40 کالو ته ورسېدی پس له 40 کاله هم دی هغسې ژوند تېروي لکه 15 کلن لکه 18 کلن لکه 20 کلن لکه 10 کلن لکه 15 کلن عبدالله ابن عباس فرمایي د جهنم د پاره تیاری وکړه چې په دا 40 کال ستا خواهش ستا امید پرانسلو نو پس له 40 به هم ستا امیدونه چې هغه پوره کېږي نه پیغمبر اسلام مبارک په داسې وو مشکات صرف حدیث دی ولاړې څه وړې بولې به وکړې نو بس او داس به وچ کړي هلک ته به کښېنستی تیمم به ووایي اوبه به پرتې ولې نږدې صحابي به ورته ناست تیمم چې به ووایي بیا به نبي اسلام راغلی او داس به وکړي صحابي ویل یا رسول الله اوبه نږدې دي نو ته دا تیمم ولې وایې د الله رسول ورته ویلې ول دا تیمم په دې وجه وهمه چې زړه ته مې نه لویږي چې زه به دا اوبو ته در ورسېږم که نه دا اوبو ته زه در ورسېږم که نه نو زه هم که زه ما لره مرګ رالی نو زه به بیا بغیر د اوداسه مرګ راله راشي نو لحاظه زه نه غواړم اوس اندازه ولګوه څومره امیدونه دي زما استاد څومره حرص دی څومره سپین ږیری سړی وي دوکان له راورسېد داسې قسمونه دیم طلاق واخلوه یاره خپله کور والا دې راباندې طلاق کړي که به پته کړي زما در دې زیاته ګټئ او دی به نو 100 زره واره درواغ وایي نه د الله رسول فرمایي زما امت دا به یوازې په چیش مړېږي د قبر په خاورو به داسې موړ سي چې بیا به په هېڅ شي باندې هغه څوک موړ نه سي نو د الله رسول فرمایي زما امت چې کوم دی دا سپینځری به سي خو دوه شانې ځوانان یو د ده امیدونه کورونه کرایې دوکانونه سپینږیری سړی دی وروره میاشت رسوي پر دوکانو ګرځي نو کرایې ټوله یې لویې صدرۍ بې اغوستې وروره لوی یو رسید ورسره یې بچیان لري لمسیان لري ورور دا دی خپله کوي ما ته بس چې زه خپله وکړم زړه مې مطمئنوي او یو د الله رسول فرمایي ژوند ته یاره څه راسوي زړه مه راچوه جوړ یم روغ یم دلته سپینږیری حاجي صاحب ویلی ول څه خبره راته وکړه ول بس په شواروز کې وار دوه مې چې دا مرګ را په یادوم چې پرون دې راته ویل ما ویل یو وار دوه واره نه 300 واره ته په یادوم 3 بس خط ته مې اکسپیر یې ټیم دې پراته یې 300 مال و 300 په دوه واره نه خلاصېږي په 100 واره زه نه خلاصېږم ته به څو خلاصې صحیح سلو نو بس د الله رسول فرمایي زما امت به په چیش موړ سي د قبر په خاورو بل په هېڅ نه مړېږي او الله فرمایي الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر په آخر کې دا دوه قبیلو دونه فخر سره وکړي یو پر بل ول درځه وروره حیدرې لره ولاړ شو زموږ خپل مړي شمار کړم تیم شمار ستا د څو دي زما د څو دي بس الله رب العزت قانوني صاحب فرمایي یو د علماو دپاره د ژوند حرص جایزه دی ولې که عالم د ژوند حرص ونه کړي بیا دی خدمت نه کوي تقي صاحب عثماني دا متحیات والله دې ژوندی لري څونه خدمت یې عالم اسلام ته وکړئ نو خو د ژوند حرص لري
چې ژوندی به یم که نه چې ژوندی نه وه دا خدمتونه به د چیرې کولی د دې څه علاوه د الله رسول فرمایي یو پر هغه سړي حرص کول چې یاره مالداره دی روپۍ د الله په لاره کې ورکوي یو عالم دی او بیا دی علم خوروي دا باندې سړی قصد وکړي بیا پروا چې د هغه نه لري خیر الله رب العزت زموږ ته پرده وکړي الله دې ویل او د قبول منظور وګرځوي الله دې خپل احکامات د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې د حرص وساتي الله دې د لالچ وساتي د لالچ او د حرص کم انجام دي د هغو دې الله وساتي الله دې د مرګ پر حال دا تور را نصیب کړي چې موږ مرو دا وایي لا اله الا الله محمد